دلته موږ ته څلور عددونه راکړي دي چې په دې کې ځینې مطلقه عددونه دي. ګوري مطلقه قیمتونه دي لکه منفي و ویشت او ځینې مثبت دي، ځینې هم منفي دي. غواړو چې دا د کوچني عددونه تر لوی عددونو پورې ترتیب کو یا لست کو. نو تاسې ګورئ دلته د عددونو یو محور ما رسم کړی ده چې دا د صفر ټکی ده او پکې هغه عددونه چې زما په کار دي دا مې ټول په نښه کړي دي. تاسې دغه هر یو نښه چې دغلته ګورئ دا درې درې شمیرې ومنئ، ځکه که دا ټول ما تر وویشتو پورې هم ښي خوا کې هم کیڼې خوا کې لیکلي وه، نو دا ډېر اوږد راته او د ویډیو نظمې خرابو، ځکه تاسې به دغه هر یو درې درې شمیرې ومنئ، لکه د درې نهو نه درې شمیرې بیا درې شمیرې نورې همداسې نور. ښه، اول راځو منفي وویشتو ته. ګورئ منفي وویشتو یې مطلقه قیمت موږ نه غوښتی ده. ما تاسې ته ویلي وو چې منفي وویشتو مطلقه قیمت یعنې چې د صفر څخه د منفي وویشتو فاصله دغه ځای دا صفر ده، د منفي وویشتو فاصله د صفر څخه وویشت ده، مثبت وویشت ده، او هر عدد چې د هغه نه وځي د مطلقه قیمت نه وځي نو هغه مثبت کیږي. نو د دې په ځای به موږ مثبت وویشت په نښه کوو. نو مثبت وویشت څه ده؟ هغه د عددونو په محور کې ښي خواته ده دغه ځای. وویشت دلته لیکم همداسې راځو دویم عدد ته چې هغه منفي اولس ده. منفي اولس ګورئ د صفر څخه چپې خواته که دغه اتلس وي نو د دې نه یوه شمیره ښکته دغه ځای منفي اولس. همداسې منفي اتویشتو ته راځو، دا هم په چپې خوا کې. ګورئ که دغه ځای وویشت وي نو د دې نه یوه شمیره بله که چپې خواته راسو دا منفی اتویشت کیگی، صحیح ده. او وروستنی شمیره چې ده هغه مثبت دوه ویشت اشاریه څلور ده. ګورئ دغه اتلسو نه درې شمیرې که ښي خواته راسو، ما تاسې ته ویل دغه هر یو فاصله چې ده درې درې شمیرې تاسې ومنئ، نو دغه یو ویشت کیږي. که دغه ځای نښه کو نو دا به دوه ویشت اشاریه څلور وي. اوس کوم عددونه چې کیڼې خواته دي یا چپې خواته دي هغه منفي عدد دي، صحیح ده، او ډېر کوچني عددونه دي، او کوم چې ښي خواته دي هغه لوی عددونه دي. ګورئ اول راځو منفي اتویشت. که دا غواړو ښه په ترتیب ولیکو نو منفي اتویشت تر ټولو کوچنی عدد ده، بیا ورپسې ګورو منفي ولس دا تر ټولو کوچنی عدد ده، او بیا چې کوم عدد ده هغه مثبت دوه ویشت اشاریه څلور ده. او په آخر کې هم خپله وویشت چې دلته موږ په نښه کړی ده، خو دا وویشت نه ده، په اصل کې دغه منفي وویشت مطلقه قیمت ده. په دې ډول دا موږ منظمه ولیکل. نو دغه د عددو محور تاسې سره مرسته کوي چې تاسې لوی عدد او کوچنی عدد ښه وپیژنئ.